شبر زیدی په پی ٹی آئی حکومت باندې الزامات لگول نه بعد اسد عمر شبر زیدی ته جواب ورکړی دی. په خپل جواب کې اسد عمر ویلی دی چې شبر بای خیریت ته دا کہانی د کم ځای نه تاسو ایجاد کا. د تحریک انصاف حکومت په اختتام باندې په 2018 کې د سټیټ بینک ذخایر 9.8 ارب ډالرو او زما د خزانه د وزارت نه د لرکېدو په میاش کې په 2019 کې د سټیټ بینک ذخایر 8.7 ارب ډالرو. نو بیا پکې د ډیفالټ دا کیسه د کم ځای نه راغله. که دغسې وکتی شي نو په موجوده حکومت کې د زر مبادله ذخایر خو د 3 ارب ډالرو نه هم کم شوي دي. نو چې اوس ملک ډیفالټ نه دی نو هغه وخت به ملک څنګه ډیفالټ کېدو؟